او په دې اشاره کې ليلۃ القدر دی، شب قدر، چې دا غي عبادت د یویش په عبادت د زرو میاشتونو بهتر دی. ليلۃ القدر خیر من الف شهر، د قدر شپه یعنی شب قدر د زرو شپو نه بهتر ده، د زرو شپو نه. نو د دې شپې په باره کې تاسو یو څو خبرې اهمې واورئ. یو خدا چې دا چې مشهوره ده چې په دې شپه کې یو خاص وخت دی، نو هغې ته شب قدر وایي، داسې نه ده. شب قدر چې کوم شپه باندې یي، نو د ماښام د لور پرېوتو نه والا تر د سبا ختو پورې، او په دې کې څه فرق نه وي چې یو وخت پکې څه اهم دی او بل پکې غیر اهم دی. الله دې مونږ ټولو ته دا شپه نصیب کړي، خو دا ټوله شپه ده. په دې کې دا چې خلکو مشوره کړی دی چې یو خاص وخت دی پکې، دې ته به ته انتظار کې، او کېدای شي هغه وخت راځي او ستاسې سترګې پټې شوي، غافله ترې پاتې شي، دا به درنه لاړ شي، دا داسې نه ځي. دا روغه شپه ده، د ماښام نه شروع شي او تر سبا ختو پورې. نو د دې ښه طریقه دا ده، د شب قدر نه د پیدې اغستو دپاره چې د رمضان المبارک آخرنۍ لس ورځې سړی مکمل عبادت توقف کی، او د شپې به کې اودم شي، ځکه شپه ختمیږي نه. خلک وایي لږ به نیکه اوده کیږي، په خوب بدن هغه وخت لاړ شي، بیا داسې نه ځي. دا د قدر شپه ام ټوله شپه ده، نو که ته به کې ګنټه نیمه خوب وکړي، هیڅ نقصان نه راځي. البته دا بېله خبره ده، د الله بندگان داسې دي چې ورځې نه ځان تیار کړي، وته خوب څه نه څه وکړي، چې ټوله شپه عبادت وکړه، نو لنډې شپې دومره اوږدې دیم نه. نو دام کېدای شي که څوک پکې یو ګنټه نیمه اوده شو، په دې شپې ته څه نقصان نه رسي.